په 15 زره شپږ سوه څلور دېرش عدد کې د څلور عدد په 2000 اوه سوه نهه څلوېښت عدد کې د څلور عدد څخه خانه خالی ځلې خانه خالی دی. راځو ګورو چې دا مونږ ته څه وایي. په 15 زره شپږ سوه څلور دېرش عدد کې د څلور عدد دا مونږ سره د یویزو په خانه کې دی، نو دا مونږ ته څلور ښیي. او په 2000 اوه سوه نهه څلوېښت عدد کې د څلور عدد دا مونږ سره په لسیزو خانه کې دی، دا مونږ ته د څلوېښتو عدد ښیي. نو دا څلور دا مونږ ته له دې څلور څخه لس ځلې کوچنی عدد ښیي، نو دا مونږ ته څلور ښیي او دا مونږ ته څلوېښتو عدد ښیي. نو مونږ ویلی شو چې دغه څلور دا په دې عدد کې دې څلورو څخه څو ځلې لس ځلې څه شی دی؟ کوچنی دی. په 3,000,000 اوه سوه نهه اویا زره دوه سوه شپږ څلوېښت عدد کې د دوهم اووه عدد قیمت له لومړي اووه عدد قیمت څخه څو ځلې کوچنی دی. نو که له دې خوا لاړ شو، دا لومړی اووه دی او دا دوهم اووه دی، نو دا دوهم اووه مونږ سره په څو کې دی؟ لس زریزو کې دی، نو دا مونږ ته اویا زره عدد ښیي. او دا لومړی اووه چې دی دا مونږ سره په سل زریزو کې دی، دا مونږ سره اووه سوه زره عدد یار قیمت راته راخی. نو د دوهم اووه عدد له دې څخه یو پر لس چنده کوچنی دی. نو مونږ ویلی شو چې دغه دوهم اووه چې دی دا د دې لومړي اووه څخه څو ځلې کوچنی دی؟ لس ځلې. دلته ورته مونږ لیکو لس. لاندې تش ځایونه ډک کړئ تر څو د 15,000 څلور سوه دېرش او 2,000 پنځه سوه درې څلوېښت عددونو ترمنځ اړیکې بشپړې کړي. راځو ګورو، دلته 15,000 څلور سوه دېرش عدد لس ځلې د 15,000 د 2,000 پنځه سوه درې څلوېښت عدد څخه څنګه دی؟ خانه خالی کې مونږ راځو لیکو چې لوی دی، ځکه چې مونږ پوهیږو چې دا یو عدد که چیرې په لسو باندې وویشو ترېنه څه جوړېږي؟ 2,000 پنځه سوه درې څلوېښت جوړېږي. راځو دوهم ته. وای په 15,000 څلور سوه دېرش عدد کې رقمونه په 2,000 پنځه سوه درې څلوېښت عدد کې رقمونو څخه یوه طبقه کوم خوا ته دي؟ کوم لوري ته دي؟ دا دلته مونږ ګورو دا کیڼ لوري ته دي. مونږ پوهیږو چې کچیرې دلته کچیرې وګورو مونږ سره دوه دلته په څو کې دی؟ دا په لس زریزو کې دی. دلته مونږ سره دوه په زریزو کې دی، همدارنګه پنځه مونږ سره دلته په زریزو کې دی او پنځه دلته مونږ سره په سلیزو کې دی، همداسې تر پایه پورې. دلته مونږ ګورو چې هغه عدد چې دلته په کومه طبقه کې دی، هماغه عدد دلته یوه طبقه کیڼ لاسته راغلی دی، ځکه مونږ وایو چې دا ټولې طبقې دا ټول رقمونه یوه یوه طبقه کیڼ لوري ته دي. دلته راځي لیکي چې 15,000 څلور سوه دېرش عدد تقسیمې 2,000 پنځه سوه درې څلوېښت. نو پوهیږو چې دا له دې څخه لس چنده لوی دی، دلته مونږ سره صفر دی پکې. نو کله چې مونږ یو عدد لوی عدد په دې کوچنی باندې ته ویشو، نو دا چې کله په دې باندې وویشو دا له دې څخه لس چنده لوی دی، نو دا چې کله مونږ پې ویشو ځواب مونږ ته راکوي لس.